د افغان خیریه بنسټ د پانو مینوالو نن نهه کورنۍ ته مو دغه مواد ورکړي دي د راغلی سو سلامونه د افغان خیریه بنسټ د پانو درنو لیدونکو چې هم د تیر په څیر دا ځل مو هم د شپږویشت کورنیو ته زړه غوړي نن توضیح کوو دغه کورنۍ دي چې اړمنې دي ناچاره دي او دې تله غریبانان دي نن هم مو دغه ته شپږویشت خوراکي توکو کڅوړې راوړي چې وړې غوړي پکې شامل دي دا به اوس په اړمنو کورنیو باندې ویشل کېږي مننه بس دغه توضیح روانه ده او تاسې له هم ډېره زیاته مننه ماما څنګه ورنشي کوله دوا وکړه چې دا مرسته کړي دواګانې وکړې صحیح دی زه بخیر لاړ شم.